درې وختونه دي چې په دغه وختونو کې مېرمنې ته کوروالی کول خوند ورکوي، د هغې زړه کېږي چې په دغه وختونو کې کوروالی وکړي. دغه وختونه کوم کوم دي که تاسو ځان خبرول غواړئ نو موږ سره د ویډیو تر اخره پاتې شئ. قدرمنو او درنو ملګرو، هسې خو به ستاسو په ذهن کې دا خبره وي چې سړی کله هم وغواړي نو ښځې سره کوروالی کوي، او هغه په دغه دوران کې ښځې ته هم خوند ورکوي او سړي ته هم خوند ورکوي. خو داسې نه ده، په ځینې دوران کې د ښځې موډ نه وي صحیح او هغه نشي کولی چې هغه کوروالی وکړي. نو په دې وجه باندې هغه وختونه، هغه کارونه، هغه وخت پیژندل پکار دي چې په هغه دوران کې ښځې ته ډېر زیات خوند ورکوي، هغه ترې ډېره زیاته مزه اخلي. په دغه کې لومړنی چې کوم دی، هغه هغه وخت وي کله چې میرمن د میاشتنۍ بیمارۍ نه پاک شي ولامي. نو په دغه دوران کې چې د هغې د یوه یا دوه هفتې کومه بیماري تېره شوې وي، نو هغې ته ډېر زیات خوند ورکوي چې سمدستي ورسره کوروالی وکړی شي، او دا د هغې دپاره یو د خوشحالۍ سبب ګرځي. په دغه دوران کې خیال وساتئ، ستاسو ژوند ورسره ښکلی کېږي، ځکه چې کله د ښځې او د خاوند په منځ کې مینه محبت زیات وي، د یو بل خبرې مني، نو ژوند ورسره ښکلی کېږي. دویم هغه وخت وي چې کله خاوند ډېر وخت مسافري وکړي، دغه مسافرۍ نه چې کله هغه کور ته راشي، نو چې کله کور ته راشي نو ښځې هم د خپل خاوند نه ډېر وخت داسې تیر کړی وي چې د خپل خاوند نه جدا وي، او خاوند هم د خپلې ښځې نه ډېر وخت جدا تیر کړی وي. نو په دغه دوران کې د دواړو زړه کېږي چې کوروالی وکړي، او کله چې د دواړو زړه کېږي نو یقینا چې بیا دغه یو ښکلې لمحه وي، یا د خوشحالۍ لمحه وي. او په دغه دوران کې په کار ده چې کوروالی وکړی شي، د ژوند نه خوند واخیستلی شي. او درېیم قسم هم ډېر زیات ضروري دی، هغه دا چې په کوم وخت کې ښځه د مور پلار کره تللې وي، او هغه هلته یو څو شپې تېرې کړي، او د هغې نه پس کله هغه خپل خاوند کره بېرته راشي، نو دا هم د دې دوانو په منځ کې داسې وي لکه یو مسافر غوندې. نو په دې دوران کې هم باید چې خاوند د خپلې ښځې خیال وساتي، او دغه په مینه باندې معامله وکړي، ژوند باید خوشحاله ډک شي. دا معلومات مې تاسو ته راغونډ کړي، امید لرم چې ستاسو به خوښ شي. د ویډیو د کتلو په یو جهان مننه. خپل نظر راسره ضرور شریک کړئ، زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ.